इकाम ई रुकू की दो खबरी बयानी यौ जेरे दे ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैदाइश किताब वाला नहीं पैदा वयम
مریم بنت عمران چې دا ویلا دا الله غواړي. درایمه خدیجه بنت خویلد چې زموږ مشهور. او څلورمه مریم بنت محمد صلی الله علیه وسلم. یا مریم اے مریمی اقنتی لربک. دا آیات دلیل دی چې تعالی الله لوی مقام درک تاکہ دی اطاعت کو زیاد راشي. یا مریم اے مریمی اقنتی عاجزی کوا لربک خپل رب تا خپل رب تا عاجز وسجدی عاجزی بس داسی سجدہ کوا تا ورکعی رکوع کوا تا مع الراکعین سرد رکوع کونا کالا براشی دا دوئے درجی تعلیمات و تدا خبر مونگ وایو چی وہ صرف دی جمعی دا پار راج ترتیب دا پارا نہ راج یعنی زید و عمر دا مانا نا دا چی زید اول راگلے مانا دا راگل کی دوار در ترتیب دا پاراوے نو دلتا با ترجمہ سکے اول سجدہ کو ابیانو کون کو دا چی تکی دا ترتیب دا پارانا دے مانا دا دوڑا. ذالک من انباء الغیب نوحیه الیک. گورا دا مریم یا بے کسی دی بیان کری ولی تو غیب کوئی نو دلتا کی وائی نا دا غیب خبری دی ما تا تا صداقت دا نکشو چی دا غیب خبری اللہ ہوئی نو زکتا ہو بیان کری اب اللہ چی چاہتا وائی اغا صداقت دا ذالک دا من انباء الغیبی دا دا واقعاتو دا غیبونا دا پتونو نوحی الیکا منددی وحی وکڑا داتا ممتاتا ددی وحی وکڑلا مانا دا غیب خبری چی ممتاتا داری دا بیان کو. وما کنت لدیهم اے پیغمبرات بیس خنوی اذ یلقون اقلامهم کل چی دی ورزول اقلامهم خپل قلمونه خپل خسړي ادا سوري کنا د مریم په خدمت باندې خسړي اچوي شي. ايهم يقتل مریم چې کوم یو بدوی کی پالنه وکي د مریمي هغه کړه چې تا تماوي سن نشته. وما كنت لديهم او تو نوی دوی سخا اے پیغمبرا اذ یقتسمون آغا وقت کی چی دوی پاس کو دا مریمی پا خدمت کی یو بویزکو او بویزکو نا خود مریمی ابای مقام شو تاستا ماویدو چی دا رکو کی زیر رو تمہید دی جانک کو پیدا کی. نیاد عیسیٰ علیہ السلام نیکا خضوا موریو ناشنا خضوا بچے والا اللہ ورکا خوندی نو. اذ قالت الملائکہ کلچ اللہ پاک حکم منی گورا ربط دارے مخ کی اللہ تا واپس شا اللہ تا وجاڑا نعمت بتا لگا اگی عجیزی وکڑا دانی ٹکا اللہ والا احسانوں کو بچے والا ورگئی. اولنا فرشتہ وائی چی زان برابر کا دویم لبر فرشتہ وائی چی مبارک شا خلق دی فرشتہ. اذ قالت الملائکہ کلچی ہوئی فرشتو کم وقت کی چی فرشتو ہوئی صحیح ہوئی. یا مریم اے مریمی ان اللہ یبشرو
الله تعالی زیره درکوي بکلمتین په یوې خبرې سره منه چې د الله د طرفه نه ده په یوې کلمې سره د خپل طرف نه زیری ده اوس دا کلمه څه ده اسمه نوم د دغه کلمې زیری المسیح مسیح دی عیسی چې نومي عیسی دی زوی د مریمي دی عیسی علیه السلام ته کلمت ځکه چې دی په کلمې سره مسیح دا عبرانی لفظ دی معنا برکتی دا د عیسی علیه السلام خپل نوم نه دی دا یې لقب دی زه به جاړه باندې ړوند باندې او د برس بیمار باندې لاس وخ که راخ که او الله جوړوم مسیح ورته بل نوم یې عیسی او وجیها فی الدنیا دی به مخاور وي لوی مرتبه والا فی الدنیا په دنیا کې والآخرت په آخرت کې هم ومن المقربین او ما ته د نږدې خلکو نه وي دا د عیسی صفت شو ځای کوه یو صفت دی مقربین بل وجیها فی الاخره آخرت کې مقام ډېر اوچت دی بل وجیها فی الدنیا دنیا کې مقام اوچت دی بل ابن مریم بل بکلمت منه بل مسیح دا د عیسی دا صفات دي ګوره زکریا علیه السلام ګوره هغه بیټې منځه وشو هغه حیران شو هغه هم حیرانېږي ځکه چې دا ډېر بیټې من او دا بیټې مه هم دی خطرناک ځکه په داسې وخت کې زنانې بچې وشي نو خلک پې داغ لګي قالت وی مریم یا بی ربی زما ربا انا یکون لی ولد څنګه به کېږي ماله بچې ولم یمسسني بشر ما ته خو سړی نه و ډېر نږدې شی ما ته خو نارینه نږدې شی عام عادت خو دا دی چې زنانې له الله بچې ورکوي عادت یې دا دی چې نارینه ورته ولري ما ته خو نارینه نه دی رسېدلی او وروسته سورت مریم کې وایي ولم اکو بغیا بله طریقه دا ده چې زنانه بدلمنه وي نو دلته وایي نه بدلمنه یم هلته مریم کې ووایي دلته وایي چې شادي شده هم نه یم دا بچې خو د مخه چا خبره دماغ کار نه کوي درته یا الله په دې پوه دی قال کذلک وی زما ته بچې کېدلو کې تعجب دی عادت ته خلاف دی جبریل وی کذالکی انت کذالکی کونک شانی بختوره خو ته یې دغه شانې پاکه او خون والا نہیں کنجرا نہیں لیکن اللہ یخلق ما یشاء اللہ پیدا کی آغا تچیو غاڑی آغا دانوائی تھی خون کیوین وچے ورکو مسین ورکو نا اذا قضا امرن کل چیو غاڑی دیو کار دکولو فإنما یقول لہو یقینا دتوائی آغا کار تچیو کنشن آغا فیکون آغا شی آغا چه شی اوز دا بچی نور صفتو ندی سای کوا
ويعلمه الكتاب داسی بچے دے اللہ پاک دد کمال ذکر کئی ويعلمه خودنا باور کئی دی بچیتا الکتاب د کتابو الکتاب نہ دغه وخت کی انجیل او بیا ژوندې د راضي وکنه نو ایمان بیا کتاب نه مراد پره والحکمت او د حکمت خبرې د مخې خبرې مخې خبرې والتورات او تورات ولکل تورات دغه میراثي لکه د راتلو پورې تورات چلے دا والانجیل او انجیل ولا ورته دا د خطلو نه مخکې حالت مطلب دا دی داسې بچی دی چې خطلو نه مخکې انجیل خپل کتاب دی دا ورته الله ښایي تورات میراثي کتاب دی دا ورته الله ښایي چې کله اسمان نه کوشو قرآن او سنت ورته ښایي ورسولا لېږلی شوی دی الی بني اسرائیل بني اسرائیلو ته معنا موږ به دی لیږو او دی به وایي چې انی قد جئتکم یقینا زه راغلی یم تاسو دپاره ستاسو خواته بآیت په یو لوی دلیل سره من ربکم ستاسو د رب طرف نه دا بني اسرائیلو د دې دعوت به ورکوي داسې انی اخلق لکم معجزه دار صحیح بني اسرائیلو ته په دې رسول کوم علیکم انی یقینا اخلق لکم مانا جوړوم تاسو دپاره من الطینی د خټې نه یو صورت کهیئة الطیر په شان د صورت مرغه دا معجزې یو معجزه مې ده خټې نه به یو شکل جوړ کړم د مرغه فانفخ فیه او بیا زه حکم پکې فیکون طیرا باذن الله بیا کېږي یو مرغه بالکل صفا باذن الله د الله په حکم دا کارونه نور څوک نشي بل وابریو الاکما علاج کوم زه د مور نه پیدا شوي اکما مور نه پیدا شوی د دې علاج نه کېږي نو دا معجزه ده دلته ابریو معنا حقیقت کی بارا پیدا کول جوړول براتری علاج والابرسا او علاج کوم زو جوړوم زو مجازا برگی بیمار والا برگی بیماری باندې جو بیماری آغاز جوړوم وحی الموتا او ژوندي کوم زمړي دا هم مجاز دی معنا زه ورته وایم چې ژوندي شه الله یې ژوندي لیکن دا ټول کارونه چې زه کوم نو باذن الله باذن الله کو پیری ذکر کوي دې لپاره چې دا خیالونه کوي چې خدای
موجوده دا چې زه تاسو ته وایم ما د هغه څیزونو تاکلونه بما هغه څه تاکلونه چې خورئ نن دا څه خرچه دا زه تاسو ته وایم معنا دا کم چې تاسو خورئ د هغې خبر تاسو ته درکوم وما او د هغه څه تدخرونه چې تاسو خزانه کوئ فی بیوتکم په خپلو خپلو صندوقونو کې کورونو کې الله راکړي علم ان فی ذلک یقین په دې کې لآیة نمونه ده لکم ستاسو دپاره ان کنتم مؤمنین که تاسو ایمان والا یئ نو بل نشانه دادا بل کار می داده و مصدقا تصدیق کون که یمزو مصدقا رشتی ده او رشتی دی گڑون که لما دا اغا کتاب بین یدئی چه زمان مخیو من التوراتی چه تورات ده زوایم دا چه تورات صحیح کتاب ده ولا موجود بدادا ولأحل لكم او حلال کرم تاسو دپارا حلال والے بیان بعد الذی بعد اغس حرم علیکم چی پتاسو باندی حرام کړی شوی دی سزا په وجه حرام شوي دي هغه حرام والی او چکلم دا الله یا معنا هغه څیزونه چې ستاسو غلط پیرانو ستاسو ملیانو په تاسو باندې حرام کړي دي د هغې حلال والی بیان کوم وجئتکم راغلی یم تاسو سره بآیت فیولوی دلیل من ربکم ستاسو رب طرفنا دا ټکې دلیل دی چې دا مخکیني کارونه ځان نه کوم دلیل دی دلیل واتقوا الله دا الله نه ویریږئ شرک مه کوئ واطیعوني زما ومنئ مانه زما سنت باندې قایم شئ سل خبرې وایي سر یو دا ټولې نشانی دي چې عیسی بنده دی نتیجه یې دا شوه ان الله ربي وربکم بېشکه الله زما ساتونکی دی وربکم ستاسو ساتونکی دی بني اسرائیل خلکو چې بل طرف وایي غرب کې دي فاعبدو تاسو ته د بندګي کوئ د بل چا مه کوئ زما مه کوئ دا یوازې بندګي نه ده کول صراط لاره ده مستقیم بلکل نیغه ده بلکل نیغه داسې لاره ده چې په هغې کې معمولي کوږوالی نشته فلما احس عیسی منهم الکفر دا یو قسم بني اسرائیل ته زورونه وکړه تاسو ته عیسی علیه السلام ښکلی بیان وکړو لیکن تاسو بیا ونه منل دارنګې نبي ته یو تبلیغي ته یو زیری هم دی خلک وایي ځنګل د مزري نه نه خالي ته بیان کوه څه نه څه کسان به پیدا کوو فلما احس هر کله چې معلوم کو معلومي عیسی علیه السلام
منهم ددی بنی اسرائیلنا صحیح معلوم الکفر ددی دا کفر ددی انکار نا امید شے نہ دے قال نو آگوی من انصاری سوک دی زما مرگلی من انصاری سوک دی زما مرگل تا کون کی الاللہ او اللہ طرف تترن کی یا من انصاری سوک دی زما مرگلی الاللہ للہ مانا دا اللہ دفارا قال الحواریون نحن انصار اللہ کوئی اغس بن روبو کسانو نحن انصار اللہ مکر اللہ امدادیانیو کنا امام قرطبی جدا لوی تفسیر دے دیر مشہور تفسیر آغا فرمائی دا سوکو دا آغا دا بادشاہنو اونا ملکانو نوابانو اونا زکسان دا خبر چرتا بنی اسرائیلو نقل کردا جدا دوبیان دیندار ہمیشہ عزتمند خلق پاتے ہیں اور حواری آغا دوست وائی چی آغا مخلص آغا دوست وائی چی آغا مخلص حدیث دے معنی ذکر کرے دا اصحاب یأخذون بسنتی ویقتدون بامری حواری آغا دوستانو توائی چی آغا دا عیسیٰ آغا دوستانو توائی دا پیغامبر عیسیٰ علیہ السلام سنت والی مابر اگوی اوی مبستادین لتیاب مخلص خلق آمنا باللہ من یقین کردے پا اللہ بانے و شرط گواشا بیاننا مسلمون چم خواڑی خودن مسلمون کی دلیل دار ہے اسلام صحیح دین تو یوادی نبی علیہ السلام دین بانی خاص ربنا اے زمگا ربا آمنا مک ایمان راوڑ دے بیما پا کتاب انزل دا چتا نازل کڑے رے دیتس وسیلہ وائی خواب صحیح وسیلہ دیتا ہو نیک عمل ہوکا یا اللہ ندی نیک عمل پوجدہ کارو دا پیغمبرانو کرے دا صحابو دامو ہے جی فلانی انسان کو وجہ تو پتہ رہتا دا چرتا حدیث کی نشتے بیما پا کتاب بانے انزل تا چتا نازل کرے رہے گورا اول دادا عقید اخبر صحیح کا قرآن بانے عمل برابر کا دالو ہے وسیلہ دویم واتبانا یا اللہ مگا تابداری کردا الرسولہ استاد دی دیگری شیوی سنت و نظام برابر کا دا وسیلہ ہے فاکتبنا یا اللہ مگا ولی کا مع شاہدین دا خلقنا جاغستا دین تا حاضر وی ومکروا ومکر اللہ چکلا عیسیٰ علیہ السلام دین کفر اولی دناوی دد ہلاکت تدبیر جوڑ کر عیسیٰ علیہ السلام دی یہود و بنی اسرائیل ومکروا او تدبیر جوڑ کر یہودیانو دا قتل دا عیسیٰ مکر پٹی مشوری تو ہے اور مکر
مکر هغه مشورې ته وایي چې هغه د سړي ضرر وي. ومکر الله، الله پاک تدبیر وکړو د نجات د عیسی، د نجات د عیسی. مکر چې کله نسبت الله ته وشي مراد هغه پټ تدبیر چې ته پیاړو کړی. مکر چې کله نسبت الله ته وشي معنا زورور تدبیر او د الله تدبیر کامیاب شو. ولی ځکه چې والله خیر الماکرین، الله بهترین تدبیر کوونکی دی. اوس بیان د تدبیر. تدبیر څنګه و؟ تدبیر د الله دلته بیانوي. د دې صورت حاصل، د دې رکوع حاصل هغه څلورو وعدو بیان دی چې الله عیسی سره کړی و. یو وعده دا ده چې زه به دې بچ کړم. اذ قال الله، کله چې الله ووي ګوره الله ووي چاته؟ عیسی ته. یا عیسی، اے عیسی علیہ السلام، انی متوفیکا، یقینا زتا پورا اخلما. وفات یوازې فرق ته نه وایي. یتوفاکم باللیل، شپې دې وایو. وفات څوک ته؟ وفا اصل کی معنا دا پورواله. نو متوفی کا معنا سب پورا اخلم تا عیسا ورابعو کا اجتوم تا الی ازانتا. آیات کی دست ترجمه کوم چی مشکلات ټول ختم شي. ها دې تفصیل نه کوم، خبر له رسول الله والا. الله څوي تا پورا اخلم. څنګه اخلم؟ سمکی کی رافعو کا اجتوم تا الی ازانتا. استا اجتواله څنګه ولی کوم؟ ومطهرو کا تا جدا کوم، تا جدا کوم او تا بچ کوم. مطهرو کا معنا پاکواله نه ده، جدا کول او بچ کول. وای غلط مرګلی نه چې سړی جدا شي کنه وای نه کپاک شو. دا تطهیر نتیجه ده دغه جدا کول. جدا کوم تا چې ته بالکل پاک شي د مرګ اختیاره. جدا کوم تا بچ کوم تا من الذین دا هغه خلقونه کفرو چې کافران دي. څو واضح شو. درې یو څه متوفی کا، بل رافعو کا، بل مطهرو کا. مطلب بل وجائر الذین گرزوم زاغا خلق اتبعو کا جستا تابداری کړی را فوق الذین نفاس داغا خلقنا کفرو چی کافران دی الى یوم القیامت تر قیامت پوری. ستا چی کم تابدار دی داغا تر قیامت پوری غالبی دلیل کی و غالبی. ثم الی مرجعکم بیستاسو ماتا واپسی دا فاکم بینکم فیصل بکم ستاسو بمیز کی بیما باغز کی کنتو بھی تختلفون جتاسو باغی کروانی کول اختلاف کو. سنو فیصل بکم ستا مخالفین لبداسی بدنمار کو. فاما الذین اغا خلق کفرو چاگی انکار مستاد پیغمبرائینا وعذبهم فی العذاب ورقوم عذابا شدیدا. عذاب دیر سخت فی دنیا کیوں والآخرت پاخرت کیوں. وما لهم نبیلی نبارک الناصرین امداد کیوں کی. دا یو فیصلہ خالفین خدا سنو. دویم واما الذین آمنوا آغا خلق جاگی یقینو مستاف پیغمبرائی مستاف پاک دامنائی وعملوا الصالحات نیک عملو کستایب
سنت منل ویوفیهم اجورهم آغا خلق چاگی ستا تابیداری کرده ویوفیهم بس پورا باور کی اللہ پاک دیتا اجورهم تدید بدلی عملون بدلی واللہ لا يحب الظالمین اللہ پاک ظالمان سرا محبت نہ کئی تنبیہ دا پوری اس دابل خبر بیانی دا پیغامبر صداقت رشتینی والے دا پیغامبر ذالکا نتلو دا واقع مکتابانی پڑھاو علیکا تاتا من الآیات نشانونا والذکری داسی یاداشنا داسی یاداشنا داسی نسیاتنا الحکیم جد حکمت نور ڈکتے دردی آنا پوری دا نشانی بیان شو چی عیسیٰ علیہ السلام دا غا نسل دا بندیان دا اسی تشبیح ہے جتوائی عیسیٰ علیہ السلام خدای نے ذکر چی داری ندے پیدا شوے داری نشترے ہو پیدا شوے کبتوی نو پلاکو بدل توائی پلار نئی نو اگا خدای نبی آدم تا خدای وائی اگا خدا پلار چی آدم تا جا خدای ندی ویلی آدم کو خدا مت کہو آدم خدا نہیں ولیکن آدم خدا کی نور سے ہرگز جدا نہیں آدم علیہ السلام جسنگ ازما بندہ دے ندارنگی عیسیٰ بندہ دے انہا مسئلہ عیسیٰ بے شک عیسیٰ دے عیسیٰ دا اللہ پدے کمسلی آدم بشان دی آدم دا مثال لے دا تشبیح غریب تشبیح غریب تشبیح الغریب بالاغرب سنگا دی خلقو من تراب اللہ پیدا کرے دے دلرا من تراب دخاورنا جا جوڑ کرے دے اللہ آدم علیہ السلام ہی جوڑ کرے دے دخاورنا ثم قال له بیائی ورطویشا فیکون اغشو الحق من ربک حق استاد رب طرف ندے حق خبرہ جدا بندیت بلا تکن من المنکرین بکیگت شکیانونا ومن حاجک فی آخر کے اعلان مباحلہ دلائل بیان شو عیسیٰ علیہ السلام تو بندتو نو بیاوم نمانی میدان توزا اور مباحلہ وقت مباحلہ سمجھ سکل قرآن جمع یو میدان توزا اگر مقابل دیو خوزی ابوائے خدای چوک بہا کئی پنچ کا چوک پر نہا کئی لکہ یو بالخبر خلق حدیث کی راضی نبی علیہ السلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تویوزا حسن توی راوزا حسین توی راوزا فاطمی تویوزا سمانا مطلب دارے صحابہ نبی علیہ السلام اہلو کور والا دغا کسانو نور عام صحاب دائی ندی وجہ راجہ مکرم چدا دا کور خلق اعلانی مباحلہ اوکرا ومن حاجک فی چاچی جگڑا شروع کرتا سرائے پیغمبرہ پدی کی بعد ما جا کرس داغینا چتا تراغی من العلم علمنا فقل ہوا ہے پیغمبرہ تعالو راشی ندو چمگرا جمکو ابناء اخبر اولاد اور تاثر آجمع کئی ابناء کو گل بچی
दारंगी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपना दो किस्म यो नसबी बच्चियों आगा दका हुसैन हसन दायब रहो आओ दारंगी अबू बकर आओ अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु औलाद और उमर और दागा औलाद उस्मान और अली वगैरह दा टोली जमा करी नो दा खबर द शियागानो गलत शुला गोरा दा बिंदे कसाने रावस्ती नु पैदल पाक शो ना ना गोरा तुरी मंसूर दा रिवायत नकल कर जवाहिर नकल कर सहाबा जमा कड़ी उठे वनिसाना मुबरा जमा गुफली जनानी वनिसा गुमौता सुबरा जमा गुफली जनानी बान को सलाम बपखल राशु वान को मुमताज बपखल राशि सुम्मा नक्ता हिल बिया बमुन आजिजिउ दुआबू वाड़ू बना जल्ला न तल्ला वो बगरदू तल्ला लानत अलल कादिबिन मदरू राशि करा तासु राशि बिया बमुगा शेरियू कम सड़े बहा करे अल्लाह ने वर्ता मरस्तवर की और कम ची बगलत दे खुदा ने लानत और वाली रखी इन तवल्लो कचरे वापस शुदीनो पोश चला पाक वरे बिल मुफसिदी कुरान का को मशहूर है इन हाजा लहुल क़ससुल हक़ नामिस की दायो जुमला मुअतरज़ा जो गोरा ईसा दा बयान दारंगी दा ज़करिया दा बयान लहुल क़ससुल हक़ दा हक़ वैनावा वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाह निश्तरे सोक दे इबादत लायक मगर यो अल्लाह ने दा नतीजा शो दी टूल वाक़िऊना ना मालूमी की चीज अल्लाह यो ना ईसा और ना दागा पर नस्ल की ना आले इमरान की यकीनन अल्लाह पाक जबरदस्त और हिकमत वाला दे उसका मुकाबले में मिशरात ने कोशिश जवाब रखी कुल या अहलल किताब तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम दा द्रयम ईसा दा ददीज नवाला द्वयम ईसा दा द्रयम ना दा द्वयम ईसा दा ददीज नवाला तर 101 पूरीला या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून नंबर 1 बयान द शिरक द मुनकिरीन आयत नंबर 64 वला यत्तखिज़ बाज़ुना बाज़न अरबाबा नंबर 2 गलत दीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का निस्बत कवल लिमा तुहाज्जून फी इब्राहिम 65 नंबर 3 आवाम गुमराह कवल
طائفة من أهل الكتاب 69 کم حواله زوایم خبره کوم آیات ته ګورئ په دې باندې سړی بیا مضمون باندې ډېر ښه پوهېږي عوام ګمراه کول څنګه جي ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم عن فرج څلورم د الله آیاتونو نه انکار لما تکفرون بآیات الله 70 پنځم حق ګډوډول 71 لما تلبسون الحق بالباطل شپږم خلقو مرتد کولو د پاره هیلې لټول د خلقو گمراه کولو د پاره هیلې لټول چلونه جوړول وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره منسوخ دین بیانول منسوخ دین بیانول ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم 73 اتم د خلکو مالونو کې خیانت کول د خلکو مالونو کې خیانت کول په چلونو خوړل لیس علینا فی الامیین سبیل 75 او 77 نهم نقصان تحریف په کتاب کې وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ 78 لسم نیکو بندیانو ته د شرک نسبت کول نیکو بندیانو ته د شرک نسبت کول نیک بندیان ما کان لبشر ان یؤتیه الله الکتاب والحکم 79 یولسم د نبینا بلکې د تمام انبیاؤنا او اختل 81 دیارلسم دولسم مرتد کېدل شپږ دیارلسم مسله د حل حرمت کې په پیغمبرانو دروغ ویل څوارلسم قبلې باره کې دروغ ویل چې زموږ قبله اولنۍ ده دا د دې اعتراضونه دا 14 اعتراضات او خبرې
خبر یا اهل الكتاب اے کتاب والو تعالوا راشی الى کلمت یوی خبرتا سوائی چی بالکل برابر دا بیننا زمون و بینکم استاسو بگز کی اتفاق خبر اصدا اتفاقی خبر دادا چی اللہ نعبدا نوبا عبادت نکو الا اللہ مگر یو دا اللہ بکو ستاوم نپریدا سڑیا زماؤم نا رازوی کی مشترک خبرو ولا نشرک بیہی او شریک بن جوڑو بد سرا شیئن حصو معمولی خبر کی بلدا چی ولایت تخید بازنا نبو جوڑی مکی بازی عبادت بازو نور لرا اربابا خدایان چاہتا بدا اختیار نور کیوں چیتو سوایا کا حق من دون اللہ بغیر دلانا دی خبر بانی بالکل با اتفاق ہو فَإِن تَوَلَّوْا کچری واپس شدی آؤ مثال بطور بانی دا اللہ دا دین ندی واپس شو واختل مخی واڑاو فقولو وائے تاسو شہدو تاسو گواہ شئی بیاننا مسلمون مسلمانانیو کبھی خبر نامانی تاسو آنک لگ شئی یا آل الكتابی اے کتاب والو لما تحاجون فی ابراہیم یہودیان ہوئی ابراہیم علیہ السلام یہودیو نصرانیان ہوئی نصرانیو رد اے کتاب والو لما تحاجون فی ابراہیم ولی جگڑی کوئی پہ ابراہیم علیہ السلام بارکی سکچ وما انزلت التوراتو ندے نازل شوے تورات والانجیل او انجیل الا من بعده مگر رسل ابراہیم علیہ السلام دو وفاتنا تورات ابراہیم علیہ السلام دو وفاتنا زر کال رسل نازل شوے انجیل دو ذرا کالا تقریبا رسل نازل شوے دے سکے یہودیت کو تورات نرس نرا کر لے ہو نصرانیت میں انجیل نرس افلا تاکلون تاسو پوری گئی ہاں خبردار انتم تاسو ہاولائی داسی خلقے خبردار تاسو داسی خلق کئی حاجج تم چتاسو جگڑے کوئی ولی کوئی جگڑے کوئی تاسو فیما پاغت سکی لکم بی علم چتاس دپارا باغی بانی کوئی تاسو باغی کی جگڑے کوئی فلما تحاجونا ولی تاسو جگڑے کوئی فیما پاغت سکی لیس لکم بی علم چتاس تدوی باغی علم کبھی خبری تاسو تا پتہ ہی تاسو باغی کی لگائی لیکن کم چی پتہ نہیں ناغی کی ولی لگائی واللہ یعلم اللہ تپتدا وانتم لا تعلمون او تاسو تپتہ نشتا نانا دا ابراہیم علیہ السلام بارکی تاسو تدا پتہ نشتی چی دے پکم دی ما کان ابراہیم دا تسریدہ لماؤ لما زمنا نو ابراہیم علیہ السلام یہودی ولا نصرانی او نصرانی ولیکن کان حنیفا لیکن او دے میز گڑے مسلمن خان سپارن کے اللہ تا ابراہیم پکتی پانی یہودی نصرانیت پانی نو اغب دینی حنیف پر
يهوديانو تاسو مشرکان دې څه تاسو پلان شو اے نصرانیانو د نجران او د ریاض تاسو په حساب خدا وای مشرک دیو ابراهیم کو مشرک دیو بیا ځان څنګه ان اولى الناس بابراهيم ان اولى الناس هر څوک ځان ابراهیم ته اړي ابراهیم ته نږدې کوي وای نږدې شه لیکن ان اولى الناس او پی جنا چې څوک نږدې کېږي یقینا ډیر زیات نږدې او ډیر زیات لایق خلقو کی بھی ابراہیم علیہ السلام تا او ابراہیم علیہ السلام دین تابعدار للذین حق خلق دی اتبعو جن ابراہیم تابعداری کړو تاسو نه هغه وخت چې د ابراهیم په زمانه کې دا تابعداری کوله دا کسان د ابراهیم بل دویم لمر وهذا النبي داخرنه پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام بوي زه د ابراهیم دریم لمر کی والذین آمنوا هغه خلق دي چې هغه ایمان راوړل صحابه دي عام مومنان دي دا د دین ابراهیم حقداران دا ابراهیم ته تاسو والله ولی المؤمنین اللہ پاک دوست دے ایمان والو اللہ دے ایماندارو دوست دے امداد کون کرے اللہ زان نمہ جوڑا ہوئے وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ دَبَ الْقَبَاحَتِ دے زان بیدینا دی گمراہ کولو کی کوشش کی ودت ارمان کئی واڑی افسوس کئی طائفت یوڑلا من اہل الكتاب کتاب والنا سارمان ندی لو یدلونکم واڑی دوی کاش او ارمان دے کہ تاسو بلاری شئی تاسو گمراش خطا شئی تاسو دوی تاسو خطا کئی ارمان کئی آلی کتاب ٹول نہ گرے خواہ بعدی آلی کتاب جوڑانا دالی کتابو لو یدلوناکم کاچی تاسو خطا کی تاسو گمراہ کی اے مومنانو آیات دلیل بل ایمان نبا باقی لکی گی نبا تاتا ناس دے غٹائی نسل نا وما یدلونا دی نشی بلاری کولے الا انفسهم مگر زانونا وما یا شروع دیتا پتہ نشتے تاپسی بلگے آئی خوکت مومنین دی بخب یا آل الكتاب لما تکفرون دا نقصانات دی آئیو اے کتاب والو تاسو ولی کفر کوئی دا اللہ پایا کنوان تم تشہدو تاسو خبوئی گئی دا پیغمبر حق دے ایک عالمانو کتاب بل یا آل الكتاب اے کتاب والو لما تلبسون الحق بالباطل تاسو ولی گڑوڑوی حق ناروا سرا گڑوڑوی وتکتمون الحق تاسو حق تاسو گڑوڑوی دچا سرا باطل سرا اور وتکتمون ولی پٹوی تاسو کتنگئی تاسو الحق پا حق باندی وانتم تعلمون تاسو کتویگی چا حق دانے باطل دانے مکی ہوئی دا
वाई ददी चलून लهم साथ साथा ददी रुको खुलासा दादा गौरा अहली किताब कोशिश की कि मुसलमानान काफिर शी लेकिन मुसलमाना पैदार उसे वकालत ताइफा वाई ओडला हिलगर वाई ओडला अहली किताबना खुल मरगल सवाई आमीनू तासु यकीनो कई ईमान रावड़े बिल्लदी पागा खबरा उद्रिला जिनादिल शेर अलल्लदीना आगा कल्मुता शुक्रिया यो चल दाके ये खुल मरगल तो बवाई लाश तदी खबरी तकीन वजह नारी सहर माली रोजी पावर खलक बवाए वक्फुरू बिया इनकार हो कई तरी ना आखिर हो भी गई माली अवल सहर माली खबर हो नहीं भी गई तरी ना वापस डंडोरा बजू जब रिश्ते भी दखल लअल्लहुम दिल पार चिदा नवीनी मुसलमानान यरजुउ तदमर के जान वापस चल बजूड़ी वक्त वक्त बेदार शबर वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिआ दीनकुम बल दिन हक वाई तासु ममनई इल्ला लिमन मगर दागा चामनई तबिआ दीनकुम जिस्सा सुद दिन ताबीदारी कई दादा कसानो मन रद दे जावी खास यो कार की दिन इन्हिसार गड़ी खुलवर तो है पैगंबर इन्नल हुदा यकीनन हिदायत यकीनन सही दिन खुद अल्लाह दादा अल्लाह दिन दे विदा कार वली कई अयोता अहदुन जुवर क्रशी यो कस्म इस्लामा पागा मकदार बानी कोती तुम चिता सदर क्रशे आओ युहाजू कुम या बजगड़ी की तासु सरदी तरफ कुस्ता तरफ तरफ ना मतलब दा दीवाई चिपकी ममा नहीं जब चिबिया तासु भी सासु कोई बच्चा अच्छी बोल और तो है पैगंबर इन्नल फज़ल बियदिल्लाह यकीनन मेहरबानी पैगंबरी दी दादा अल्लाह पर लाश के यूती वर गई मना चाहता यशा हो चुको गशी वल्लाह वासिउन अलीम अल्लाह फरा खैलम वाला दे अल्लाह कुल परदा पैगंबरी हो जा बोझ नो यख्तसु अल्लाह पाक खास गई बिरहमती खल पर मेहरबानी बल खल पर मेहरबानी बानी बल पर रिसालत बानी मन आगा सु यशा हो चुको गशी दाउस्ता दिन की दादा अल्लाह को खल मुगा कम दरखास्तों ने करी खुदा मुक्ता दरस मौका राज खुदा दा अल्लाह फजल ले वसल्ला मुगराउस तो कुल किताब में की अल्लाह पाक दा दरसुना दीनी मजालिस दाए दरस्तखान में खुदा अल्लाह दरस्तखान को करे रे सूख राजी सूख नाराजी तो कोर का बिरहमती कुल मेहरबान सरम इंशाओ वल्लाहु जुल फज़ल अज़ीम अल्लाह दले मेहरबानी वाला है वमिन अहल किताब दादा यहूद लो मबाद कल को मालू नौकरी पे हिलो हिलो हुई चलो ना कई पानी जोड़ई कल को नशान सरमान वमिन अहल किताबी ख्यानत बाजी दाली किताब नमन आगा चूक दी इंतामनु चितवर सरा अमानत की दी बिकितारिन पयो लोई खजाने सरा युवाती लइका दी ताला दर गई आयत मजमून पे एतबार सर यो खुदा ख्यानत पयो दा आली किताब तोल पयो जारू मो
خا بعض پکې نه شته بعض پکې صحیح خلک شته نو ور سره خزانه کې خپل ټیم نه رسېږي لیکن ومنهم بعضی بدوی کی من داسې دي امتامن هو کته د سره امانت کی دی بی دیناری دی او روپۍ لا یؤدي الیک بیا تعالی واپس کینا سهار وزي بیگئی وزي خلک وایي کنه چې پلانی لري قرض ورکا بیا سپلای دا وسونو کا ګرځو لا یؤدي الیک الا مگر حنا ما دمت علی کله چې تور باندې همیشه شي قائما ولا بیگئی سب دا وری نه راکې وجد ذالک دا امیانو مال خوري دا ځکه خوري بیانو چې وی قالو وای لیسا نشته ګناه علینا په باندې بالامین دا امیانو په مال خوراک کی سبیل سکونا دا د کتابو د غلط عالمانو دا یو کار ويقولون بي على الله بالله باني واي الكذب دروغ وبيان مطلوبي بلا من اوفى بعهدي واتقى دا ترغیب شنے کا بالکل بالکل من آغازو اوفا جاغا وفا وکرلا پرواله وکو بعهدي دا اللہ پا حکم دا اللہ پا وعدی کتاب بانی عملوں کو واتقا اوزانی بچو دا حرام لگ علی کتاب کی فإن اللہ یحب المتقین سمان دے بیا دا پرزگارو نشو اور اللہ دا پرزگارو سرا ان الذین یشترون بعهد اللہ وایمانهم ثمنا قلیلا وعدی ماتول دا منافق نخط بیشک آغا خلق یشترون چاگی اخلی بعهد اللہ دا اللہ پا وعدی باندی دا اللہ دا وعدی پا بدل کی دوی اخلی دا اللہ پا لوز بالا کی یو وعیمانهم مبارد قسمون کلو کی اگی بدلول مانا یشترون بعهد اللہ بکتمان کتاب اللہ دارنگی وائمانی مانا بنقض عهودهم وعدو ماتول ساخر سمنا قلیلا دنیا گئی لگا اولائے کا دا خلق لا خلق لهم دید پارہی سنشتر بالاخرت باخرت کی دید پارہ باخرت کی سنشتر ولا یکلمهم اللہ اللہ پاک بدوی سر خبری ہونے کی دا گوڑے حق چی چاپٹ کداوی سزا لسکتا یو دا چی آخرت تی تباشو ویم دا چی اللہ بور سر خبری لکی دا رحمت درم ولا ينظر الیہم اللہ بندگوری دیتا یوم القیامت پرند قیامت پر رحمت سرا ولا یزکیہم او اللہ بدوی پاک نکڑی روز د قیامت کی مانا سو گناہونا بہت معاف نکی اول ولہم عذاب علیم دید پارا عذاب دے دردناک گورا کم خلق جو آدم آتی کم خلق دا اللہ وعدم آتی قسم آتی انزب قسم عذابنا دی آخرتی تباہ دے اللہ خبری نکئی پوری ورتنا معاف کئینا عذاب دردناک دے وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ
اهلی کتاب یو بل نشانه ده د غلط د دې د غلط عالمان د کتاب غلطه ترجمه د کتاب غلطه ترجمه کوي ها وان منهم بیشک بعضی بدوی کی لفریقا داسی او ڈلا دا خامخا یلونا چنتاوی السنتهم خلی جبی غلط مانوتا بالکتابی دی کتاب پر ترجمہ کی دی کتاب پر مطلب کی ولی کئی لتاسبو دپارد دی چتاسو بی گمانو کئی چی دویدہ جوڑا کڑی خبر من الکتابی دا قرآن وما هو من الكتاب فاقفت جدادت قرآن نئی دا کتاب نئی ويقولون بخريب داهم وايجي ومن عند الله دا قد الله طرف ندا وما هو من عند الله دا الله طرف ندا دا غلط کار الله طرف نه دا خبره څه شو دروغ شو ويقولون على الله الكذب فلا دروغ وای دا خبره وکي بیا ورته وای دا الله دا او بیا علمو او دې په خبرې چې دا خبره ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة دی وی نصرانیتو وینا مونږ ته عیسی علیه السلام کړی د چې دا همیشه وي عیسی مونږ ته ویلي چې دا الله زوی یم عیسی مونږ ته ویلي چې دا الله یم غلطي خبرې جواب کم سړی له چې الله پیغمبري ورکړي هغه بیا دا غلطي خبرې نه کوي لکه اکثر سړی پوه نه شي کړه رساله جو فلاني ولې ستا خبره کړې ده زه ورته وایم چې ته هغه په خبره پوه شې ما كان لبشر ممکن ندی یو سړی لرا ایوتیه الله الكتاب چې ورکی الله پاک لرا کی سړی لرا چې الله ولد کتاب لمر کړی والحکم حدیث ور کړی والنبوة او پیغمبري ور کړی ثم یقول او دې بیا داخل توای چې کونو شی تاسو عبادت بندیان دي زما من دون الله الله نه علاوه پیغمبر چرته دا خبره ده نو پیغمبر کی وای دا څه وای ولکن لیکن وای چې شی خلقو ربانی خدای والا ولی بما باغ وجبانی کنتم تعلمون چې خودنا کوي تاسو الکتاب د کتابو وبما باغ وجبانی تاسو کنتم تدرسون تاسو درسونه کوي زده کوي کتاب معنا دا تاسو قرآن وایي کتاب وایي حدیث وایي پیغمبر خبردار ولا یامرکم دې تاسو ته حکم نه کوي ان تتخذوا الملائکه چې ونیسئ تاسو فرشتې والنبیین پیغمبران اربابا ځان خدایان دا خبرې کوي ولی آیا امرکم آیا دا پیغمبر به تاسو اجازت کوي تاسو حکم کوي بالکفر په کفر سره بعد اذ انتم رست دا غیر چې شوي تاسو مسلمون غاړه وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب ندی رکو نچوڑ دار ہے
دارنګه دا وعده کله اخیستې شي کله چې دې ویل کې لما آتیتکم من کتاب معنا چې کله درکوم تاسو ته کتاب وحکمت او په درکوم د دین ثم جاءکم رسول بیا راشي تاسو ته یو پیغمبر رسول معنا رسول تاسو پیغمبر کې تاسو رسول مصدقون چې هغه تصدیق کوي لما دا سما کوم چې تاسو سره دا رسول صفات لتؤمنن به تاسو وخا تکوي تاسو به ضرور ایمان راوړئ هغه باندې ولا تنصرونه او تاسو وخا دا امداد کوي هغه تاسو امداد کوي قال نو الله ټول پیغمبرانو ته وی اقررتم تاسو په دې خبره اقرار وکړه واخذتم تاسو واغستل خپل ومنتون وادي على ذلكم پری باندې استقامه وعده کنا هر یو پیغمبر دا ویلي چې اقرار دا یا الله موږ اقرار کړی دی هر یو پیغمبر دا خبره فشهدوا گواهی وانا معكم من الشاهدين استغفر الله ومن تولى بعد ذلك سوق واپس شو رست ددینا وادي اغسترون د اخري پیغمبر تابعداري کولای قوم فاسقون دغه فرمان کی وره اب غیر دین الله يبغون اسلام اخرنه محمد اخره پیغمبر کتاب اخري دین ابل شتینا اے د الله د دین ابل دین يبغون دی لټي حال دا چې ولو اسلام دی الله د بارغاړه خو دې زمانہ چا په سماوات دي پر دي او هغه چا چې کته دي توان په خوشاله او کرهن پنا کو کيو و الیه یرجعون دی الله ته واپس کېدل شي قل وای پیغمبر آمنا بالله ایمان دې وایا ایمان راوړل بالله بالله باندې وما با کتاب باندې انزل علینا چې موږ باندې نازل شوی وما با کتاب صحیح باندې انزل چې نازل شوی دی علی ابراهیم باندې او اسماعیل باندې و اسحاق علیہ السلام باندې و یعقوب باندې والاسباط او اولاد داږي باندې وما با کتاب باندې اوږه چون رشو موسی تا عیسی تا و نبیو او نور پیغمبران ته ربي رب طرفنا او دا وای اعلان فرق بین احد موږ جدای نه راولو په نس یو کې مينو د ویرا چې یو پیغمبر وای په تنوال بلکې هر یو پیغمبر دا وای چې ونحن له مسلمون موږ الله د غاړې خو دې ایمان راغلی ځکه چې ومن یبتغي غیر الاسلام غیر اسلام دین علاوه یو قانون آسمانی کتاب نه بل قانون دی جوړ کا تعویل اعظم منشور دے هغه مردود دی چا چې ولټو د اسلام نه علاوه دین دی او دستور بلای یو بالا بینو چار تو نشي قبل دې دنا ځان
الله هدایت نه کوي ظالمانو لرا خد پوی نه رست بیا هم نه مني دا زديان دي پرېلا اولئک دغه خلق جزاؤهم د دې بدلا دا ده چې ان علیهم لعنت الله په دوی باندې د الله لعنت دی د الله لعنت والملائکه د فرشتو دی والناس د خلقو دی اجمعین تمام مخلوقات ټول انسانانو یا چې د آخري پیغمبر نه خلاف خالدین فیها همیشه به دي په دې کې لا یخفف عنهم سپک به نه کړی شي د دوی نه العذاب عذاب ولا هم او نه به یې دوی ینظرون چې دوی ته مهلت ورکړی شي ما تاسو ته ویلي درې قسمه توبې دي که امي چونکې مال علم نه وي نو د امي توبه اسانه بس زړه سره خفه شو الا الذين مگر هغه خلک تابو چې هغوی واپس شروع د ګناه نه شرک نه بدعت نه من بعد ذلک وروسته د دې نه واصلحوا او ځان یې برابر کړه فإن الله غفور رحیم الله بخښونکی درسي دی بل ان الذين دا گویا کې بشارت شو او ان الذين دا تفیل هغه خلق چې هغوی کفر وکړو بعد ایمان یې وروسته د ایمان نه ایمان یې راوړی او بیا کافر ثم ازدادوا بیا ښه کلک شو کفر کې او په دغه کفر نو دا لن تقبل توبتهم څنګه مړه شو ځنکدن ته ورسېدل بیا وایي خدایه زما اوس توبه ده نو دغه توبه لن تقبل توبتهم دغه توبه نه قبلېږي ورنه هر وخت کې توبه قبلېږي که سل پېري ته توبه ماته کې بیا وباسې قبلېږي خو شرط دا دی چې ځنکدن وخت یې دي مرګ نه مخکې وي واولئک هم الضالون دا خلک ولې بېلارې دي ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار دې ته خبره ده دنیا کې خلک جرمانه درنه داخله لاره ماره وکړي نه نه هلته نشته ان الذين بېشک هغه خلک کفروا چې هغوی کفر کړی دی وماتوا مړه شو په داسې حال کې چې هم کفار هغوی کفر کوو حقې پټوو او په دې حالت کې وشو فلن يقبل من احدهم چرته نشي قبلېدلی په دوی کې د هېڅ یو کس څه شي ګناه یې کړې ده حق یې پټ کړی دی دیني بدنام کړی دی قیامت کې عذاب نه دی جرمانه ورکړي څومره ملء الارض ډکه ځمکه څه شي نه نه ذهبا نصرو ولو ابتدا به که دې فدیه ورکړي په دې سره بدله ورکړي د هغې سره اول نه ټوله ځمکه سرو جوړېدلی شي هغه که جوړې شي ستا نه شي کېدلی خبره دا ده چې کوم سړي دنیا کې حق پټ کړی کفر کړی او په دغه کفر کې مړ شو صحیح نشته زموږ په دې علاقه کې
حتى تنفقوا مما تحبون. مخکې وایي تاسو ځان د ابراهیم ته نسبت کوو نو دلته وایي راشه د ابراهیم علیه السلام مرکز ته راشه. هغه ته ووایي دارنګې دلته دې رکو کې دا وایي چې کله ستا قبله نه مني ستا دین نه مني ځان ورته مټې کوه اعلان وکړه چې بس دارنګې مخکې ووایي چې کوم یو سړی ایمان نه اوري نو د دې وجه څه ده ایمان نه اوري نو دلته وایي وجه یې دا د دنیا ده. لن تنالو چرته تاسو نشئ حاصلولی البر نیکۍ لره البر تقوا لره. تاسو نشئ حاصلولی البر نیکي لن تنا هرګز تاسو نشئ حاصلولی البر جنت حتی تر هغه وخته پورې تنفقو چې تاسو ولګوئ مما هغه څه تحبون چې تاسو خوښوئ. معنا دا څو پورې چې تا قیمتي شی د الله په رضا کې نه ورکړی نو تاسو مرتبه نشئ کړلی. وما تنفقوا من شیء هغه څه چې تاسو خیرات کوئ د څه شي نه فإن الله به علیم بېشکه الله په هغې باندې علیم پوه دی. كل الطعام كان حلا لبني اسرائيل دا د دې بل قباحاتو حلالولو او حرامولو کې پیغمبرانو باندې بدلو دی بداوی یعقوب علیہ السلام کو د وخت نه پړلا او تخری مسله د حرام او د حلال والی کې زموږ پیغمبر جواب دا کل الطعام هر قسم خوراک کم چې بني اسرائیل ځان باندې بند کړو کان حلا هو حلال لی بني اسرائیل مگر بني اسرائیل باندې الا ما مگر هغه څه حرما چې هغه بند کړو اسرائیل یعقوب علیہ السلام علی نفسه یعقوب علیہ السلام
نه خوړله بده پیره من قبل ان تنزل التورات مخکې د نازلېدلو د تورات نه یعقوب علیه السلام علاج کوي یا یعقوب علیه السلام نظر کړو چې خدای ستا د رضا دپاره به دا غوښه نه خورم او دا په دغه دین کې جایز نن امت کې دا جایز او دا دین والا هم وایي غوښه ډېره ګرمه ده عرق النساء چې بچایي هغه له د غوښه ته وایي هغه بیمارو قل فاتوا بالتورات تاسو وایي تورات کې د غوښې حراموالی پیش کړئ تورات فاتلوا اولئ ان کنتم صادقین که چارې تاسو رښتینی فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون تورات پیش نکا او بیا هم تاسو یعقوب علیہ السلام دا حرامه کړې وه هغه باندې حرام او ځان نه جوړو چا چې جوړ که په الله باندې درو من بعد ذلك رسل د دینه چې تورات بیان کړ چې دا حرامه نو فاولئک هم الظالمون دا ظالمان دي دا کسان ظالمان قل وای پیغمبره صدق الله الله رښتینی خبره کړې ده توحیدی بیان کړ رښتیا فاتبعوا ملت ابراهیم تابعداري وکړئ په دین د ابراهیم لاړ شئ په دین د ابراهیم پسې حنیفا چې میز کړی دی وما كان او نو دې من المشرکین د مشرکانو نه